علیکم دا خپل دا خپل روز دا او دا زمونږه مین سنټر دی د ګړو بړو دا اجازه دی واپس بیا فلائٹ سے روان دے مسافر سره شریکولا او طارق بھائی سوی کی سوی طارق سوی بس شکر الحمدللہ خو په غره باندې وزرا او سره اختر ہاں جی خو خیر اخی ہاں ډی سکول جی دغه سخت ہاں نور خبر اداره بس شکر ټول تاجه مشه